پدارولم شرګړ باندې پشان لکه د لمر او پدارولم شرګړ باندې پشان لکه د لمر او ګران شیخ عبدالسلام صاحب زما د زړګي سر او ګران شیخ عبدالسلام صاحب زما د زړګي سر شم قربان خکل استاز میں شم قربان خکل استاز میں تفسیر کے او کاڑوے پا میراث کے سراجے تفسیر کے او کاڑوے پا میراث کے سراجے دلائلو پا میدان کے دے بچے دا دیو بندے دلائلو پا میدان کے دے بچے دا دیو بندے او پا مینا محبت کے پا اخلاق و برابر او پا مینا محبت کے پا اخلاق و برابر او گران شیخ عبدالسلام صاحب زما د زړګي سم قربان خکل استاز میں شم قربان خکل استاز میں پدارولم شرګړ باندې پشان لکه د لمر او پدارولم شرګړ باندې پشان لکه د لمر او ګران شیخ عبدالسلام صاحب زما د زړګي سر او ګران شیخ عبدالسلام صاحب زما د زړګي سر شم قربان خکل استاز میں شم قربان خکل استاز میں علم سمندر دے پہر لپس بدے پکڑے علم سمندر دے پہر لپس بدے پکڑے محنت کڑے پہ پانا دا ہر طالب سا محبت کڑے محنت کڑے بے پانا دا ہر طالب سا محبت کڑے طالب بازان کڑا پوہا پا ہر پن کے ڈیر ماہر شم قربان خکل استاز میں شم قربان خکل استاز میں پدارولم شرګړ باندې پشان لکه د لمر او پدارولم شرګړ باندې پشان لکه د لمر او ګران شیخ عبدالسلام صاحب زما د زړګي سر او ګران شیخ عبدالسلام صاحب زما د زړګي سر شم قربان خکل استاز میں شم قربان خکل استاز میں باہر حکم یہ لبیک ویتا سے نرورتا والاڑ تا سر او مال پری تیر دا قلندر ورتا والاڑ او دا سر او مال پری تیر دا قلندر ورتا والاڑ او دا سر او مال پری تیر دا قلندر ورتا والاڑ گران اسناد حل پی وسا والاڑ لکا دے سملوی غر او گران شیخ عبدالسلام صاحب زما د زړګي سر شم قربان خکل استاز میں شم قربان خکل استاز میں زشیراسن بای صفت دا عاجزی سنگا بیان کړم الله عزت ورکړی عاجزی کې یو لوی غر اللہ عزت ورکړی عاجزی کې یو لوی غر اللہ عزت ورکړی عاجزی کې یو لوی غر نو هر طالب ته ګران دی چې زمونږه یو رهبر نو هر طالب ته ګران دی چې زمونږه یو رهبر او ګران شیخ عبدالسلام صاحب زما د زړګي سر شم قربان خکل استاز میں شم قربان خکل استاز میں پدارولم شرګړ باندې پشان لکه د لمر او پدارولم شرګړ باندې پشان لکه د لمر
او ګران شیخ عبدالسلام صاحب زما د زړګي سر او ګران شیخ عبدالسلام صاحب زما د زړګي سر شم قربان خکله استاز میں شم قربان خکله استاز میں